من په کراچی کې موږ ته د تلاله یو را دغه شې مسله شې د مطلب تاسو روزه ګمنې پلان کې وشته پنځل اسکاله چې موږ بار تیر کړل په پنځل اسکاله کې چې ګمنې په زمونږ رورو دا واقع بیا موږ ذمہ دار ګڼو چې مدد چې ګم دې او دا غي نه پس خبره دا چې مدد چې ګم دې نو 29 جرګې چې ما په دې باندې وکړې په دې 29 جرګو کې چې باز خلکو ما دوه یره داسې کاري مدد چې یره دا خو دې پر رضا او منت او زری چې رسوله کې دې اغه مرګ دی خو ما یې نه جی چې دې د زړه د اخلاص موږ ته مافیو کې نو موږ به چې ګم دې نو علي مدد چې ګم دې نو لکه مطلب دغه ته مدد چې ګم دې روغه وایو او داسې وخت راغی چې عبد الله حقانی صاحب دې زمونږ دې کلی سابقه به مر صاحب او نیم خان جی چې زمونږ دې کلی یو نمائندری دا وامو دې دواړو پکې چې منډه تړلې والی مدد چې کم دی او د سره جی دوه کسان نورو زمونږ دا روغه جی په 29 لک روپیا باندې سمو شو موږ دې اطلاع رااله مدد چې بوي ستاسو دا روغه موږ سم کړه موږ ته جی ډیره خدمت مدد چې کم دی ویل اختیار ما جی اختیار چې تاسو سو کوی مدد چې کم دی موږ زی موار یو مدد چې کم دی بس وی دا 29 لک روپیا به تاسو موږ دراکی او زمونږ په ځای کې به جوړوي موږ ته جی ډیره خدمت اللہ دے خوشحالہ ساتھ مدد جی تاو زمان جی مدد جی کمنی دارو گا سمگا نو عبداللہ حقانی صاحب نیم خان قادر خان زاہد خان دا سلور کسانو جی دی زمان دارو گا اکلا 29 لگ روپے بانی جی زمان دارو گا شوا 29 لگ روپے ما با دی خفر لسونو بانی جی کمنی نیم خان تا عبداللہ حقانی توش پیر لے و یو گتا کی ما دواش ہولے او اگر دی بیا جی یوڑے پکس دارو گا نفس تا عبداللہ حقانی صاحب پزا کی جی کمنی دارو گا شوا پتے کی مشرق نیوز والم راگلیو جی زاہد اللہ مدنی راگلیو تدی په سربراه کې مثال خبره جديدا کاست کو دا روغ اوس وږي په ویډیو ریکارډ باندې موجود ده اوسم دا روغ نه پاجي چې ګمندنه پوره 15 میاشه پاجي ګمندنه زمونږ دا روغ بیا مزه چې ګمندنه د خلکو ویش چې چاس د جی زمونږ دا روغ شي وا بیا جی روغ نه پاجي ګمندنه موږ ضرور په دې غم کله چې دا خبره ترې او دا دواګانې ختم شي نو موږ بیا جی ګمندنه جی دا جرګې ولا روغستلو او جرګې وای د جی موږ دا وی چې تاسو مهرباني وکړئ مطلب چې ګمندنه دا روغ تاسو کړی و نو مون خود پا دی پینزل لسو کالو که مطلع جکم دنو دینا پا مون گزارو که او مون دا خپل زان با افادت که خود چون که جی تاسو روغ اوگره نو مون ستاسو روغ بواجه بانی ازاد شو و 29 لاک روپیه جی مون دیتا دیجات ور که دی پا لاس پانده او دا اللہ پا کلام دی جی مون سر انرکات موجود دی جی مون سر لسونه که خودلو او مون سر دا روغ اوشوا پس دا غیر نجی جکم دنو بیا چی جرگی وال دا مون اوی جیر تاسو مطلب و سکوی دا گزار خو موږ ته مدد چې ګمنه دی موږ باندې شو کوله خو چون کې چې درا روغ شو نو روغ د پاسه جی موږ باندې دی گزار وکړه نو دی ویرا اول ورځ کې ویرا هر څه پکې مدد چې ګمنه بیا جی ما دې دا مطالبه وکړ چې ما دې داسې کار وکړم چې نه زما د پاره رس کوي نه چې ګمنه زما د پاره خیال ګروان ته چاله سچ وي دښمنی د موږ پېښه وغي پېښه او تاسو دونه مهرباني وکړئ چې دا کوي پیسې تاسو له موږ درکړي دي نو تاسو خدای یوړې چې دا تاسو چاله ورګړي دي نو تاسو مې ربانی وګي مدد یې ګمنه موږ ته د خپل حق کم سے کم روغ ورزوي ګره په دې باندې چې موږ چې ګمنه نو کله یو باندې منت او زاري جرګه کله په بل باندې منت او زاري جرګه خو چون کې جی جرګه ولا بالکل هیڅ قسمه مخلص نه دی په دې کار باندې او هیڅ قسمه تاون نه گئی یعنی زما حق چې کوم زمانه غیش دې مدد یې ګمنه نو هغه چې ګمنه نو وصولو ته تیار نه دی نو زه ډیر زیات مجبور شوم بل لار زمانه وسکه جی پټاڼه کې زنا سوم پټاڼه کې فقیر جان خر مدد یې ګمنه دې خبره گوا دی چاغ دی جرګی والا پس من دړډی والی کل یو پس کل بل پس اخر کی جی فقیر جان خرما ته وی جره بس زبی بس شوما دا کسان مخلص نه دی دی مدد جی گمنه دی ناس تیار نه دی دا کہ چری دی مخلص نه دی په خوا ناس او استاد خبره تر خل بدی روخ کیو نو دا خبره تر جی مدد جی گمنه بل زما د دی پرنس کمپلس مین مقصد جی دادم چې زمون په دی کلی کی ډیر دشمنی چلیږي زمون زارو خلل دا په جی بیا ناراضی خو چون کې چایندره پر چاروغ کیږي چې باغروغ کې باغروغ کې بیا داسې قسمت چې ګمنونو سره حالات پیدا نشي دغه چې فاروغ باندې هر سړی آزاد شي او د هر سړی دا سوچ پکې مطلب چې بس اوس ما روغ وکړه دا باقي زندگی به موږ د روریانو په شان تیرو نو د دشمنه په وخت کې هر سړی د خپل ځان په حفاظت کې لګیدلی او د خپل ځان حفاظت کې مطلب دا غو تګ را تګ محفوظي دا غو ناس ته پاسه محفوظي چون کې مطلب اوس چې ګمل روغ شي نو روغ نه پس هغه پدې سوچ فکر کې چې بس کې زما د دې هم مطلب ګمنه کومه تنزا ختم شو نو بیا وته هغه شان حفاظت ته ځان نه کوي نو زه اوس تاسو ټول دا خواس کوم دی میډیا وایي دا کوم چې زمونږ راغلي دي چې مهرباني دی وکي او زمونږ د پاره دی اواز پورته کی او زمونږ دا کم حق چې مونږ دی جرګې والے ورکړي دي په شمیره مونږ ستړي شو دونه مزه جه ګمنه دا پیسې و زمون غوش مری یقیني چې په کله به یوش مری کله بلش مری لولت سلا کو پیجی ډیر شي دی او زمون د خوې غریبی دا
د یو بل مقرض راغی شوی و قرضدار یم چې کوم نن خبر را مطلب جو زواړی مطلب موږ سره خکړی دی ګرنو موږ هم دغه خمنو مطلب مجبور یو چون کې مطلب دا شی دا بل شو او زه خو جی ټول زله چا سزا کنه بلکې دا غوند کې پکېږي چې دا سونه خلک دی او خلکو یې روغه کوي ګره نو زه دې ته هم چې د خدای لپاره روغه وکړي روغه خشې مطلب یې کوم نه خو یو خو پکې احلاس چې بالکل خالص ته الله درضا ده پاره جی دا دیر پر مکه و یرا جی دا خلق مونږ ته خو و یا مدد جی گمنه دا خلق مدد جی گمنه و شیرا پلان کیو ډنګ تو غره مدد پلان کیو پلان کیو روغه وکړه نو جی ز دا و ما جی تاسو لګه روغه د خلق وو کی دا ډیر ښه کار دی دا ثواب کار دی الله رب عزت پر دې راضی کیږي خو شوم کی کلم جی روغه کوي نن سبا به ادبار زمانه ده دا الله کلام دا استاسو مخ کی مطلب جی گمنه راغی دا پاسه په مونږ باندې گزارو شو 29 لاکھ روپیا دا مونږ ورکړ دا استاسو ته مطلب پر ریکارډ باندې موجود دی جی او دا غریب باوجود په موږ باندې گزارو شنو کم سه کم جګم دې جرګې ولې داسې اقدام پورته کړي او چې آینده لپاره مطلب څوک داسې حرکت کړي چې دا غریب لپاره یو مثال جوړیږي ګره چې غریب د حرکت نه مخکې ضربې رسوچ کړي چې موږ د روغ د پاسه بیا غلط اقدام پورته کړو نو زمونږ د لپاره مطلب دا ډیره جګمنو یو نقصان دې سبب جوړ شنو مهرباني دی چې ټول جرګې ولې سونه د خلکو مدد جګمنو جرګې کړي د دې لپاره مطلب جګم دې زمونږ د روغ یو مثال دی او آئندہ دفارا جی بیا چا پمنس گروگ کئی نو دے دفار مطلب خصو جو فکر کئی ہر پہلو دی گوری او دا انسان دا ذہن مطابق دروگ کئی جی آئے دا انسان جی گم دنو پا قرآن بانی ایمان شتا دولت جی گم دی قرآن تا ہوئی او کنا دولت مطلب جی گم دنو دی خپل غلط مختو تا ہوئی نو کچر جی دا سڑی مخلص ایمانداری او دا اغه مطابق جی گم دنو جرگی والی دی سوچ بیچارو کی مطلب دی نفس دی بیا جی گم دنو دا اغی منس کی جی گم دنو اغرازی مانا جوړ کی نو آئندہ لپاره به دغه ډیر مثبت نتایج جی او عوام مجی گمنونو لگا پیدا مندی او کدا شروع کی جی مطلب یاری کی د ناکامه ناکامه حللی وی یعنی بی بنیادی نو اغا آئندہ لپاره مطلب جی گمنه د خیر نه ډیر سخت نقصان سبب جوړیږي نو مهربانی دوی کی مطلب جی گمنه ما د غجرګي ولا د خواص سونه چې دی مطلب رونه جی مطلب د دوکه سو مطلب جی په منس کې د خیر کار ګوري نو غیله په کاری مطلب جی لگا خپل کی مطلب جی گمنه خو دماغ استعمال کی او بیا دین پس چې ګمندونو خبر دار مطلب چې د خلکو ګروپ کې نو دا به ډیر خوي زموږ د کلی د لپاره او زموږ د مشال لپاره او بیا به سبا د لپاره مطلب چې ګمندې شرمندګي سبب هم نه جوړیږي ګره نو دا زموږ ګمندې ټول خلکو د خواسته مونږ اوس په یاني ګورځینو زموږ د دشمنان جي یقینا دوه پیر مې پرمیشن ورګه چې مې جې په دې پلان د پلوسا کې دغه د ګمندونو جي د دې زمګي دي نو په هغه ځای کې د 302 مجرمانو دا مينټ دی راغلو جي ګمندې په خپل وړ کې پندونه کوله نو ماته اطلاع را لمد د جګم ده ما د غیب یا جګم نو معلوماتو کو نو واقع جګم نو غیب تقریبا زی 13 کسانو ټول په مشرانو په لاس وجي ما جګم نو هغه وخت د مدني واقعیا شی و ډی سپیس عمل د ګیو د نسې د شو سه عمل د کیو ما د ټلیفون کو مای یا سلم مطلب زی عوام قسم ما د انفارمیشن د مد د جره تاسو مد د جګم نو 302 مجرمان د ټارګټ لینګ مجرمان باندې پلانکیزه کې موجود دی او تاسو بالکل نه خبري نو پدې کې چې څو صاحب یې ګمنه ویره پور مطلب ستا په خبره باندې نظام مل کومه چې ګمنه ځنې صد ته اړتیا اوسې اطلاع ور کومه او دی ویل چې څنګه مطلب موږ سم مدني کې خلا زله او په یبه باندې مصروف یو او په ساده کو پروګرام کا سن ولې ګمه نو بیا جدي فقیر جان خان ته ټلیفون وکړ دی ورغه مطلب یې ګمنه کله چې فقیر جان خان جیل ته ورغه دا کسان واقع یو تختې دلته بقال د دې زمانه کسانو تختې دلو او څنګه مطلب یې ګمنه نو یو مرسیکل میتی سرګ او صدر میتی سرګ نو خبر را جی کسان جی پتی سے کی مت جی گم نے کھولا گزا افسوس دا کو مچ مات پتہ لگی او دی تو پتہ نہیں لگی نو مطلب دا ادارے مت جی گم نے دی خپل انٹیلیجنس مت جی گم نے او ایمه ای والی مثال خبره جی پدی علاقہ کے سرگرم دی دی درس پتہ لگی مت جی گم نے دا پولیس چیک سپیشل فورس دی درس پتہ لگی مت جی گم نے کھولا گزا نہ پیگا ما جی یو نا معلوم کی چکل ڈی جی او دی جی تے سب درم جی گم نے نو دا ہوشی جی تاسو مطلب پدی کیس کے انٹرس واخلی او تاسو مطلب دی مجرم تشبہ زر کی رسیو کی نو اغه مجرم جی گیری گی او د یو غریب سړی مدد جی ګمنه مجرم اغا مطلب نه ګیری ځکه چې جی د ای جی او د ڈی ای جی حکم نشوي ګنه پېښ وي او پلدیان خار مطلب جی ګمنه پخپل خلې وي جره د امان الله بي چې کوم د روح قاتلان دي د دې چې کوم د دغلت وی جی موجود دي خو دې ما سره رابطه نه ګینو زه ډیر سخه په شو ما جره ایس چو صاحب د 302 یو مجرم د پاکستان د قانون یو مجرم مدد جی ګمنه داغه پتا ته معلومات تین دغه مبارخلا پرځي تا ته بوي چې مطلب ته سوکا دا خو ستاسو پرځي مطلب تاسو په خپل بده کې انټرس والی مطلب چې ګنده خپل انویسټیګیشن وکړي معلومات وکړي مطلب چې ګنده ستاسو د مخبر هغه کم نتورک چې هغه دونه مطلب تاسو وسیګي چې تاسو خپل دا خبر راځي تاسو به کاروي کوي